o en un deloider sirir de ar o junti o mehrabana de de sahabé de pohtun jorane vorzan de la nou masharano fez mamat kaka nou de tanzim pismona masharandi o pa de pendal ke nas لما ټولو غردي پښتنو بشرانو ځوانانو کشرانو د ټولو نول خو ستاسو ټولو په خدمت کې د زړه د کومې سلامونه او احترامات او ډېر مشکور یو د صحابې د ملګرو چې دا غونډه را جوړه کړه زمون در حای نه پس زو دا وایم چې د خپلې علاقونه چې کله مونږ راوتی نو دا اغړو منې غونډه ده ملګرو دا د ثوابې خاوره دلته د پښتون د قامي تحریکونو ذکر وشو نو داسې تحریک نه دی پاتې شوی د پښتون په خاوره باندې چې د ثوابې پښتنو د ثوابې خاورې په کې یو انتهایي فعال کردار ادا کړی او زه دا خبره همیشه په هر ځای کې کوم چې دا پښتون ژغورنه غورځن چې دا نن په کوم شکل کې موجود دی پکه نوم باندې دا غورزنګ موجود دي چې پښتون ژغورنه غورزنګ نو دا کپېره په هر رنګ باندې را شروع شوه او روانه ده د پښتونخوا په د ټولو ښارونو را تېرېدو پېښور ته راورسېدو بیا د پېښور نه را شروع شو په مردان صوابې چارسده په د ټولو ښارونو را تېرېدو نو په لاره به د چا مسعود تحفظ به موږ وې چا به وته اون پختون تحفظ موند وی خو چې د ثوابې خاورې ته راورسېدو نو څنګه چې دلته به مدري صاحب خبره وکړه او نور هم داسې مشرانو په هغه غونډه کې ما نه اوس هغه مشرانو نومونه هېر دي خو په هغه غونډه کې تقریبا هر مشر او هر مقرر دا خبره وکړه چې دا مسله اوس خلي ده یو قوم مسله نه ده دا اوس د یو علاقې مسله نه ده دا اوس د ټولو پښتنو مسله ده نو هغه د ثوابې او منې غونډه چې شوې ده هغې نه پس دا اون پښتون تحفظ نومر چې په بل نومر چا دا نه دی اخلی نو دا هم د ثوابې د خاورې افتخار دی چې تحریک ته یې دا نوم ورکړو دا نوم یې دلته په دې تحریک باندې پوخ کړو ملګرو د خړ کمر دا پیښه زه چې دا لنډ د پښتنو تاریخ ګورم نو یا به ما ته بابړه یادېږي دلته ډېره مرګ ژوبله شوې ده دلته خودکش دمکې هم شوي دي په سلونو زمونږ پښتانه پکې شهیدان شوي دي خو د ریاست د طرفه چې کوم جبر شوی دی په یو واقعه کې نو د جبر هغه انتها مونږ یا په بابړه کې لیدلې وه یا به په لیاقې باغ کې لیدلې وه یا به مدد ته په خړ کمر کې ولیدلې دغه شانتې بربریت دغه شانتې ظلم دغه شانتې جبر چې ریاست په دې خاوره په پښتنو باندې کړې دي نور خو دلته په تفصیل کې خبر وشوه چې دا خاوره چې کله نه دا ریاست جوړ شوی دی دا خصوصاً په دې تېرو څلوېښتو کالو کې بیا هغې نه پس په دې تېرو پنځلسو شپاړسو اتلسو کالو کې خو هغه خبره انتها ته رسېدلې ده چې جبر شوی دی دلته د خاوره پهله یې مونږ نه مجاهد جوړ کړو مجاهد نه پس یې به بیا طالبان جوړ کړل د طالبان د ریاست مثال د مور په شان دی مور چې د خپلو بچو تربیت په کم رنګ کول غواړي هغه کې ما ته د څوک ته د امریکې د ریاست اختیار راکړي نو که زه غواړم نو هغې ریاست وګړي زه په هر رنګ کې په هر سانچه کې اچولی شم ریاست سره اختیار دی د ریاست سره دا په کنټرول کې میډیا دی دا په کنټرول کې نصاب دی دا ټولې
کیسې چې د ولس ذهن سازي کیږي د ولس ذهن ته جوړيږي دا ټولې د ریاست پلاس کې او ریاست زمونږ خلاف استعمال کړي د ریاست زمونږ نصاب زمونږ خلاف استعمال کړي د ریاست د پاکستان میډیا زمونږ د ذهن سازي لپاره استعمال کړي دا او نن دا دی الټا ماته وایي چې ته ماته د وفاداری سرټیفیکیټ راکړه او د پاکستان زنده باد چغه ووهه بے وفائی خود ریاست میں اثر کرے تباہی خود ریاست لوگ سارا کرے دلتا لخڑ کمر پہا تفصیل لے تو اس کا سچول خبر یہ بار بار موږ په سوشل میډیا باندې د تقریرونو په ذریعه دا خبره کړې ده چې په کومه طریقه سره هغه پیښه وشوه خو زما ملګرو باوجود د دې چې پنځلس زموږ ملګري په هغه ورځ شهیدان شول څلوېښتو نه زیات په هغې کې زخمیان شول او هغه ورځ به زموږ هیڅ شرم هېره نه شي چې موږ خپل ملګري لیدل چې هغې داسې غورځېدل چې هغې ټول شپږ شل کسان به موږ نه وو په دې موقع باندې او پاره شپږ شل کسانو کې په نیمایي کسانو باندې ګولې ورېدلې دي په نیمایي کسانو باندې ګولې لګېدلې داسې داسې خبره نه وه چې دا یو اشنه کیسه وشوه دا زموږ د مرګ منصوبه وه دا زموږ د وژلو منصوبه وه خو هغه پاره چې کوم طاقت ناستې باوجود دې زموږ ډېر غټ نقصان وشو زموږ ما تاسو ته وویل چې په نیمایي زموږ ملګري په ګورو لګېدل پنځلس پکې شهیدان شول شپږ څلوېښت زموږ ملګري داسې دي چې هغې په ګولو لګېدلې هغې زخمیان دي نو هغه نیمایي چې کوم ملګري دي په هغې باندې ګولې لګېدلې وي خو ریاست یو خبره په کلاو غوږونو واوري هغه وخت ورته هم ثابته شوې ده د وخت سره سره ورته بیا هم ثابتېږي مستقبل کې به ورته بیا هم ثابته وو چې هغه ګولو هم زموږ ملګري په شاکړي نه دي په هغې جبر کې هم چې زموږ داسې ملګري هم وو چې د یو کور نه پکې درې شهیدان هغه شهیدان هغې په خپل کورونو کې لا قبر ته نه وو کوس کړي چې هغې راغلي یو بیا د میرانشا په پرت کې زموږ سره ناست وو احتجاج یې کول نو دغه جذبه دغه جرأت زما په خیال دا ریاست ته یو ډېر کلاو پیغام ورکوي چې نه خو د دې ریاست زندانونه او نه ستا ټوپکې نه ستا ګولۍ او نه ستا د زونه او نستا ټنګونه او نستا هلیکاپټرې او نستا جټ د زونه دا زمون قان د خپل مرام نه نشي رستو کولی ملګرو د خړ قمر د واقعې نه پس زه دغه ټولو ملګرو جذبې ته د هغې همت ته سلام پیش کوم چې دا هغې واقعې نه پس باوجود د دې چې هر طرف ته جبر وو هر طرف ته کرکډاون وو هر طرف ته فایرونه وو هر طرف ته نیول وو وهل وو ټکول وو خو هغې نه پس هغې میراوتي وو په ټولو ښارونو کې چې چرته چرته هم ملګري راغونډېدل احتجاج یې کړی دی ما بیا خو څه زموږ د وزیرستان د ملګري چې په کرفیو کې څلور ورځې پرلت څلور ورځې هلته په میرانشاه کې احتجاج کړی وو نو ما هغه احتجاج ته په خپله یوه وینا کې یو خبره کړې وه چې زمون د امر په ټول منی ځل نکی دا څنګه ده چې په دې خاورا زمون هم په دې وزیرستان کې هم په دې مرلي کې داسې واقعات هم شوي دي چې په فوجانو باندې به دماکه وشوه نو بیا به هغې راغلل په ورسره خوا کې یو هوټل و په هغې کې به یې بیره لیدل و هغې کې به یې میلمه لیدل و په هغې کې به یې ډرایور لیدل و په هغې کې به یې سورلۍ لیدله چې په نوم انسان و هغه ټول به یې راغونډول دا څه واقعات هم شوي دي چې هغه ټول راغونډ کړي دي پنځه ویشت دېرش کسان یې په یو ورځ وژلي خو نور پښتون وطن خو پرېږده خپل وزیرستان ته هم یو خبر شو ما په هغه ورځ کې هم د خړ قمر د واقعې نه پس دا ورته وویل چې دا واقعه نن وشوه په دې خاوره د دې نه غټ غټ مرګونه شوي دي د دې نه زیات زیات مرګونه شوي دي خو نن که پنځلس زموږ ځوانان شهیدان شوي دي نن را سره ټول پښتون ولس ژاړي نن را سره د پښتنو ټوله خاوره ژاړي نن را سره لرو برو د دنیا په خاوره چې چرته هم پښتون مشته دی هغه په دې غم باندې غمجنم دی هغه ما سره روز احتجاج هم کوي
هغه زما په غم باندې خپل فریاد هم دنیا ته رسوي، نو ما زما په خیال دا واحده ګټه چې د غورځنګ د پلیټفارم نه مونږ پښتنو کړې ده، دا ګټه هم کافي ده چې مونږ پښتون قوم نن د یو بل په غم کې یو بل سره شریک وو. که په کوټه باندې غم په وزیرستان کې خلک راوځي، که په وزیرستان کې غم په صوابۍ کې خلک راوځي، که په سوات کې غم په وزیرستان کې خلک، او د دې اتحاد اتفاق نه روا مونږ سره د بقا بله لار هم نشته. په دې اتفاق او اتحاد باندې به ځکه په دې باندې دومره بله لګېدلې، ځکه خو دا اتفاق او دا اتحاد دې زغملی نه شي چې د دې اتفاق د لاسه او د دې اتحاد د لاسه او د دې غورځنګ د لاسه دې ته دومره تکلیف رسېدلی دی چې چرته هم زموږ ملګری یا تقریر کړلی یا که تقریر نه هم دی کړی چې هغه ته پته ده چې دا د غورځنګ ملګری دی، نو هغه د وزیرستان نه والا تر سوات او په سوات نه والا په چمن باندې ودرو ارزې کې کړ ګراوند شوی دی، بلا زموږ ملګری اوس هم په جلونو کې دي. خو نه خو دا جلونه مخکې هم دا خبره وکړه، نو د دې جلونه دا غورځنګ را غورځولی شي، نه د دې ټوپک ونی دا ګولې زموږ ملګری د خپل مرام نه پشا کولی شي. زموږ هر ملګری چې د جیل نه راوځي نو باغ یې نم زیات قوت سره، په باغ یې نم زیات په جوش سره، او په باغ یې نم زیات په همت سره خپل لبیانیا مخکې بوزي او خپل سیاست امه په وړاندې بوزي. ملګرو خړ په مروه کې وشوه د ډېرو خبرو وضاحت پکې وشو، تنظیم سره د کومو ملګرو اخلاص دی، پښتون قام باندې د چا زړه دردېږي، څوک تر کومه حده پر پښتون دی، د دې شي وضاحت پکې وشو. ځکه چې دا تاسو چې لیدل په دې اسمبلې کې به زمونږ خلاف چا تکرونه کولو خوا خو هم بدقسمتۍ سره پښتانه د کام تېم هغه شانتې وضاحت نه و شوې چې دا خلک یې د څه دپاره راغونډ کړي دي، د خلکو نه اختیار د څه دپاره ورکړی دی، نو دا خبرې وضاحت پکې وشو. د پاکستان د ادارو وضاحت پکې وشو، د پاکستان عدالتونو وضاحت پکې وشو، د پاکستان چې څومره هم ادارې دي د ټولو وضاحت پکې وشو، پښتون قوم تربیت پکې وشو، پښتون قوم ته خپل مرام ښکاره کېږي، د ټولو دا عمل چې څومره وشو، دا ټول څومره سیاسي عمل دی، دا پښتون قوم ته خپل مرام ښکاره کوي، خپل د مرام وضاحت ورته کوي. او په راتلونکي وخت کې چې په کومه طریقه به خپل مبارزه مخ په وړاندې بوځم، د دې خبرې وضاحت هم ورته کوي، خپله لاره هم ورته ټاکي. د ملګرو دغه شانتې حالات ټیک ته زموږ په کې ډېر نقصان هم موندو، ډېر ملګري هم زموږ په کې شهیدان شول، خو دغه شانتې واقعات د تحریکونو تربیت کوي. په تحریکونو کې هم یو پختګي راولي، او د ټولو نه غټه خبره چې کومه ده، هغه دا ده چې ده کم ذهن سازی کیږي، پکې کم ته خپله لاره واضح کیږي چې زه به په کومه لاره ځم. ځکه په دې پاکستان پارلمان کې یو ممبر هم شوم، نو بیا به زما سنس کې د ټول سیاسي مبارزه کې څومره وشوه، د زه به د ځان خبر وکړم چې دا څومره هم سیاسي عمل چې کوم کدا زما ذاتی الیکشن پروسس ته مو په هغه کې هم دا خبره کړې وه چې زه د ګټلو دپاره نه ودرېدم، زه د الیکشن په تور یو بهانه استعمالومه چې زه د خپلې نظریې نه او د خپلې بیانې نه د قام خبره کړم. بیا چې زه پارلمان ته تللی هم یم، نو دا د پارلمان فلور دا مونږه ګټلې که کولې نه خو هر څوک یې کوي شي، خو مونږ خو دا چوکاټ مونږ د دې لپاره استعمال کړو چې مونږ خپله بیانیه هم قوم ته ورسوو، او بیا په دې ټول عمل کې چې مونږ سره به هغې پاره دې عمل کې څه کار کېږي چې هغې سره قوم ته نور هم مزید وضاحت وشي. دا قوم سترګې پرې خلاصې نو تاسو ولیدل چې دا اسمبلی هم د پښتنو
د وزیرانو مشرانو د یوشي د بلشي د ډېر کیسونه ډکه ده. خو چې بیا د پروډکشن آرډر خبره شروع شوه نو د پاکستان کې مشته د ټولو قانونو چې کوم نمایندګان دي د هغې پروډکشن آرډر به وتو خو هغه دوو پښتنو پروډکشن آرډر تاخیره خرونه وکړه. دا هم قوم ته یو وضاحت کېږي، دا هم قوم ته یو وضاحت کېږي. بل مرګرو مونږ دلته ټوله خبرې ښه په تفصیل سره وشوې. دا زندانونه هم د دې ډېر وخت شوی و چې داسې سیاسي کیدیان چېرته دومره په غټ تعداد کې چېرته جیلونو ته نه و تللي. نو هغه یو خو هغه لاره مونږ بیا یو قسم تازه کړه چې بیا کام ته ووایو چې نه د کام دپاره او د وطن دپاره په جیلونو ته هم ځو، ځکه چې دا ګټې دومره په اسانه نه کېږي، دا دومره په اسانه نه کېږي، د خپلې خاورې د وطن د ژغورنه دا دومره په اسانه نه کېږي. که دا آواز مونږ چې څه وو دا په دې خلکو باندې همیشه بدې وي. نو دې لپاره مونږ په هغه ورځ مې اسمبلې کې هم ورته وویل چې مونږ تشدد نه کوو، خو د خبرو نه مې نه مرګ په شا کوي شي او نه مو د پاکستان دینونه په شا کوي شي. دا خبره مونږ هم خامخا کوو، خو مونږ ته د اتفاق ضرورت دی چې نن چې له ډېرو غټو غټو قوتونو سره د مونږ مقابله ده. مونږ ته د عزت ژوند دونه په اسانه نه راځي. مونږ به اتفاق راولو، اتحاد برابرو، نظم و ضبط برابرو. که چېرې مونږ اتفاق را نه وستو په خپلو کې، زما په خیال دا څومره تکلیف چې په دې خاوره تېر شو، دا څومره جبر چې په دې خاوره باندې تېر شو. زه دا ګڼم بدقسمتۍ سره که چېرې دا د اتفاق لاره مونږ پرېښودله، نو را روان وخت زمونږ زه نور هم زیاته تیاره وینم، زه نور هم زیاته بربادي وینم، زه نور هم زیاته تباهي وینم. دا غورځنګ چې کوم دی دا د پښتنو د بقا د تحفظ او د دې د عزتونو د تحفظ، د دې د کلتور د تحفظ، دې د تاریخ د تحفظ، د دې د پښتون ژغورنې دا غورځنګ چې کوم دی ما ته دا خیلي نه ښکاري. خو که چېرې په دې کې هم بې اتفاقي راغله او اتحاد نه مونږ کار وانخیست، اتفاق نه مې کار وانخیستو، نو راتلونکي وخت د بدقسمتۍ سره زه ډېره زیاته تیاره وینم. نو مونږ به ځان بچ کوو او د دې غورځنګ په ذریعه به د دې قوم تحفظ کوو، د نظم و ضبط مظاهره به کوو، سلګ ډېر کمی به شي په کار چې مونږ په خپل ځان کې هم لږه خود احتسابي وکړو چې د نظم و ضبط کمی شته. تنظیم سازی په هغه طریقې نه ده شوی چې په کوم ځای کې اوس په کار ده چې مونږ ټول تنظیمونه د یونټ نه واله تر مرکزه پورې جوړ وی مونږ جوړ کړي دي. دا ټیک ته دا یو حقیقت دی چې یو تحریک داسې راوچت شي نو هغه بیا په یو تنظیمي ډانچه کې اچول هغه دومره آسان کار نه دی، هغه وخت اخلي. خو بیا هم زما په خیال چې د څومره سختیو سره مونږ مخامخ یو، نو په کار ده چې مونږ د یونټ نه واله تر مرکز پر دنو دا چا دې کې خپل ځان هم کوتاه ګرم د ټول مردو د ټول ته دې کوتاه ګرم. خو د دې تر شوی وخت نه مزه کړه کو راتون کې وخت پر وزن منظم کو، ځکه چې ته یو منظم تحریک او د منظم دا جن بغیر مون دا جن راز نه دي چې وستنا خو مون کوی چې دې نور منظم کې دل پکاره دې پلان دې تر یو نه پر دې مونږه دا چې ورسی، ځکه چې دا سخت وخت وو دیو تل راغې سبا بیا راتلونکی دی، بله ورځ بیا راتلونکی دی، ځکه چې مونږ به د خپلې خبرې نه ناوړو او ریاست به د خپل عمل نه ناوړي. نو چې تر څو هغه په خپلې لارې ته نه سم کړی مونږ به خپله مبارزه جاري ساتو. نو چې مونږ خپله دا مبارزه جاري ساتو هغه به دا نیول هم کوي، هغه به دا ټکول هم کوي، هغه به دا فایرونه هم کوي، هغه به دا ټول عملونه کوي.
نو هغه لپاره په کار کې مو خپه نظم ضبط باندې د هغې مقابله وکړو. زه ډېر ټایم نه اخلم، علي وزیر به نن سره خبرې کوي. یو ځل بیا د ثوابۍ د ټولو ملګرو ډېر زیات مشکور یم چې دومره بهترینه غونډه یې جوړه کړه، موږ ته بلنه راکړه. او د اخلاص صاحب پټک صاحب په دې وشي نه اجازت اخلم چې هغه تش په اورېدو یې مونږ دواړه لیونی وو. د جنون هغه کیسه د اشنا یاده ده که هېره، او دا زمونږ د ارمانونو ډیوه زړه کې شمړه نه کړی، دا زمونږ د ارمانونو ډیوه زړه کې شمړه نه کړی. د سهار په تش امید هم دا تیاره شپه به شي تېره. ډېره مهرباني.